Assalamu alaikum dear students, how are you? Are you fine? I'm sure you are fine and healthy inshallah. مطمئنم چې تاسو روغ او جوړ and I'm sure you have studied previous lessons, right? Today we are going to start a new lesson of Unit 9. It's lesson 2, page 106. It's about reporting questions, right? So before I take the book and start the examples and work on them, I would like to define reporting questions to you people, right? So let's define it and let's know what it is. So dear students, what is reporting questions? Rapuri sawaluna څه دي? Dear students, now let's turn page 106. We are going now to start and work on the examples. Read these sentences. ولولې دغه جملې دلته موږ ته جملې راکړي. Direct speech. مثلا یو چا زموږ څخه پوښتنه کړې چې do you remember me? آیا ستاسو په یاد یم؟ نو که دا موږ په ډایرکټ ډول سره دې نه reporting question جوړو یا بل چاته ارائه کوو نو موږ وایو he said do you remember me? او که بیا indirect ته بدلو بیا وایو چې he asked. ګوره هغه سوال کړو صحیح دی نو موږ نه وایو چې هغه وویلې چې ستاسو په یاد یم موږ وایو هغه پوښتنه وکړه که د هغه زه په یاد یم یعنې هغه پوښتنه وکړه چې آیا زه د هغه په یاد یم یا نه ګوره دا if که معنا ورکوي ولې دلته چې موږ کله دا بدلو indirect speech ته دا rules دي چې تاسو بیا دغه do به نه راخلی دې په ځای به if راخلی صحیح ده he asked me if or whether I remember him if and whether have got the same meaning دواړه یوه معنا لري صحیح ده The other example, direct speech. She recalled me, where do you study English? هغې زما څخه پوښتنه وکړه په ما یې غږ وکړو چې ته چیرته انګلیش وایې صحیح ده نو که indirect speech کې موږ دا سوال نریټ کوو بیا وایو she wanted to know where I studied English. هغې غوښتل چې وپوهیږي چې ما انګلیسي ژبه چیرته ویل ده صحیح ده نو دلته ګورئ where نه پس do تاسو حذف کوئ ځکه دغلته موږ دا جمله د سوال په توګه نه راخلو د هغې د فکس د هماغې کلمات صحیح ده دا موږ یو ډول جمله ترې جوړو او یوه لویه اوږده جمله چې موږ ته هم نریټ کوونکي وښیي چې هغې څه غوښتل هم د هغې جمله موږ راواخلو او په خپلو الفاظو کې په ساده توګه بیان کړو اوس راځو بل مثال ته احمد said had you finished the work احمد وویل آیا تا کار خلاص کړی اوس که دا موږ indirect ته بدلو وایو احمد inquired me دلته require لیکلی it's not required it's inquired احمد inquired me if I had finished the work if چې راغی دی نه پس تاسو سوالیه فارم کې جمله مخته نه وړئ تاسو دا د عادي جملې په توګه بیا دلته لیکئ او مخته وړئ احمد inquired me if I had finished the work احمد inquired me whether I had finished the work صحیح دی یعنې احمد زما څخه پوښتنه وکړه چې که ما چیرې خپل کار خلاص کړی اوسي بل مثال ته راځو direct speech she said where does شابو live هغې وویلې چې شابو چیرته اوسیږي نو که دا موږ indirect ته بدلو وایو چې she wanted to know where شابو lived هغې غوښتل چې پوهیږي چې چیرته شابو اوسېدلې ده بل مثال direct speech کې که چیرې موږ د چا سوال ارائه کوو وایو چې will you meet my uncle at the party said فیروز ګورئ تاسو کولی شئ د یو چا په هکله که وایي مثلا she said هغې وویلې او یا هم تاسو کولی شئ اول سوال ارائه کړئ په انګلیسي ژبه کې بیا ووایئ چې هغې وویلې صحیح ده نو دلته ګورئ will you meet my uncle at the party said فیروز آیا ته به ملاقات وکړې په محفل کې زما کاکا سره فیروز وویلې او یا هم ویلی شو فیروز said will you meet my uncle at the party right both of them are okay and correct اوس راځو که دا چیرې موږ indirectly یو چاته نریټ کوو نو بیا وایو فیروز inquired if I would meet his uncle at the party فیروز پوښتنه وکړه یا یې تحقیق وکړو زما څخه یا یې وپوښتل چې که چیرې زه د هغه کاکا سره په محفل کې ملاقات وکړم Dear students, let's work on the rules now, right? In reporting questions, the indirect speech is introduced by some such verbs as ask, inquire, etc. Why per reporting سوالونو کې یا راپوري سوالونو کې که چیرې موږ indirect speech څخه استفاده کوو بیا وایو چې بیا موږ د کومو افعالو څخه استفاده کوو د asked یعنې پوښتنه یې وکړه inquired هم پوښتنه یې وکړه یا تحقیق وکړو When the question is not introduced by an interrogative word, the reporting verb is followed by whether or if. ښه که چیرې زموږ سوال کې interrogative word یا سوالیه word څخه استفاده نه شوي لکه do
does او همداراز مثلا had. بیا دې صورت کې موږ whether یا if څخه استفاده کوو. Dear students, now here we have some examples. Here are 9 sentences. We have to change them to reporting questions by using direct and indirect speeches, right? So let's work on them. Change the following questions from direct to indirect speech. Why لاندی دغه سوالونه تاسو د ډایرکټ سپیچ څخه انډایرکټ ته بدل کړئ. اگزامپل یې ورکړی the manager said what are you doing. نو که دا موږ بدل کړو وایو چې the manager inquired what I was doing. manager پوښتنه وکړه چې ما څه کول. صحیح ده. he said to me is he from Egypt. هغې ما ته ویل چې هغه د ایجپت یا مصر څخه دی. the police asked if he was from Egypt. پولیس پوښتنه وکړه که هغه یعنی آیا هغه د ایجپت څخه دی. Now let's work on the examples and change them to an appropriate form, right? Of it, in fact. Number 1, my father said, what are you doing? زما پلار وویل چې ته څه کوې. نو وایو چې که دا چیرې موږ indirect speech ته بدلو وایو چې my father inquired what I was doing. صحیح ده. ما تاسو ته ویل دا به بیا تاسو نارمل جملې په توګه مخ ته وړئ. داسې به نه وي چې what was I doing. تاسو به وایئ what I was doing. Number 2, where do you live? Asked the stranger. The stranger inquired me where I live. Yeah, the stranger wanted to know where I live. Say that. Number 3, the policeman said to us, where are you going? The police زموږ څخه پوښتنه وکړه چې تاسو چیرته ځئ. ګورئ په ډایرکټ توګه موږ دا جمله بل ته انتقالوو چې پولیس زموږ څخه پوښتنه وکړه چې تاسو چیرته ځئ. که انډایرکټ ته بدلو پولیس زموږ څخه پوښتنه وکړه چې موږ چیرته زو یا چیرته تللیو. So اوس راځئ دا بدل کړو. The policeman said or asked where we were going. پولیس زموږ څخه پوښتنه وکړه چې موږ چیرته تلو. Number 4, he said will you come and listen to me. اوس که دا موږ indirect ته بدلو بیا وایو چې he asked if I went and listened to him. صحیح ده. موږ وویلې چې موږ past tense ته خپل indirect speech بدلو. ولې یو څه همیشه په یاد لرئ چې په دا هر څه په فارمل انګلیش کې دي. په انفارمل انګلیش لانګویج کې ته کولی شئ داسې هم ووایئ چې he asked me if I go and listen to him. It is not incorrect, right? Dear students, په یو څه په یاد لرئ چې دا په فارمل انګلیش کې تاسو فکس هم دا ډول مخ ته تللی شئ. ولې په انفارمل کې تاسو کولی شئ ووایئ چې he asked me if I go and listen to him, right? یعنی که تاسو past tense ته چینج هم نه کړو په فارمل انفارمل لانګویج کې تاسو څخه څوک نه پوښتي تاسو غلطي څوک نه نیسي. صحیح ده. دا کاملا صحیح ده. Number 5, do you speak English? The director said. The director inquired if I spoke English. ډایرکټر زما څخه پوښتنه وکړه که چیرې زه یعنې انګلیش خبرې کولی شم یا کوم. Number 6, she said how are you? She asked how I was, right? دا رقم ویلی شئ. Number 7, the teacher said where is your book? استاد پوښتنه وکړه ستا کتاب چیرته دی. The teacher wanted to know that where my book was. صحیح ده. ګورئ دا هم تاسو پکې استفاده کولی شئ. Number 8, how much did you buy the jacket? My father said. وایي تا دا جاکټ په څو روپیو واخیستلو. زما پلار پوښتنه وکړه. نو که دا انډایرکټ ته بدلو وایو چې my father said how much I bought the jacket. زما پلار وویلې یا my father asked یا my father wanted to know how much I bought the jacket. صحیح دی. زما پلار غوښتل چې وپوهیږي چې ما دا جمپر په څومره یا څو روپیو اخیستی. And the last one, the shopkeeper said did you like the jacket? نو شاپکیپر وویلې یا هم دکاندار وویلې چې ستا دا جاکټ خوښ شو. نو که دا بدلو وایو چې the shopkeeper inquired if I liked the jacket. شاپکیپر یا هم دکاندار پوښتنه وکړه چې یعنې آیا زما دا جاکټ خوښ شو یا نه. So dear students, ما تاسو ته ویلې چې دې لپاره چې موږ reported questions یا reporting questions جوړ کړو موږ د ډایرکټ او انډایرکټ سپیچ څخه استفاده کوو. ګورئ تاسو ته زه په یو مثال کې واضح کړم. مثلا احمد زما څخه پوښتنه کړې چې do you work here? آیا ته دلته کار کوي؟ نو کله چې زه محمود ته دا جمله نریټ کوم زه ورته په مستقیم د هماغه د الفاظو په استعمال سره فکس د هماغه الفاظ استعمالوم او ورته وایم چې احمد زما څخه پوښتنه وکړه چې آیا ته دلته کار کوي. ګورئ دا شو په ډایرکټ سپیچ کې. ولې که انډایرکټ کې بیا زه وایم بیا وایم چې مثلا احمد زما څخه پوښتنه کړې چې آیا ته دلته کار کوي. نو که انډایرکټ ته بدلوم محمود ته چې محمود
محمود یعنی احمد زما څخه پوښتنه وکړه چې آیا ما دلته کار کولو یا نه صحیح ده دا رقم صحیح ده نو د الفاظ مې ورته بدل کړه چې بیا ما تاسو ته ویل انډایرکټ سپیچ کې موږ یو زمان گذشته ته ځو یا تیر زمان ته ځو نو اوس ګورئ دا جمله کاروم he asked do you work here she asked where do you study ګوره هغه پوښتنه وکړه چې آیا ته دلته کار کوي او هغې پوښتنه وکړه چې ته چیرته درس وایي صحیح دی نو انډایرکټ سپیچز کې که چیرې دا موږ بدلو ګوره بیا داسې وایو he asked do پاکو یعنی که چیرې زموږ جمله په do ډز سره پیل شوې وه یا سوالیه لغتونو سره پیل شوې وه نو بیا موږ هغه پاکو او اف اضافه کوو ګورئ دلته بدلوم he asked if I worked here right sorry dear friends I told you چې موږ دا یو زمانه تیر یا past tense ته ځو I worked here let me write it like this او اخره کې هم نقطه اضافه کوو ځکه دا موږ د جملې په بڼه بل نفر ته ارایه کړله او همداراز مثلا دویمه جمله کې بدلو که where when او دا WH questions راغلو بیا موږ کولی شو چې ووایو چې she wanted to know where I lived هغې غوښتل چې وپوهیږي چې چیرته اوسېږم دلته موږ کولی شو wanted word استعمال کړو یا inquired word هم موږ کولی شو استعمال کړو Dear intelligent students I hope you have learned this lesson it was kind of tricky and kind of complicated but I hope I have elaborated it to you guys very well and I hope you have understood it and if you have any question regarding the direct speeches indirect speeches regarding the reporting questions you can ask me in the comment section one thing and the other thing I have to tell you that in formal language you can use like any kind of questions you can use these ones or these ones but remember your grammatical points have to be step by step یعنی دغه ګرامري لحاظه تاسو باید step by step مختلف شئ یعنی تاسو باید په spoken language کې یا انفارمل کې که چیرې تاسو استفاده کوئ نو جمله ستاسو سبجیکټ باید خپل ځای کې اوسي فعل باید خپل ځای کې اوسي ولې که چیرې دا تاسو بیا په پاست ټینس کې استعمال کړه که پریزنټ کې استعمال کړه دا هیڅ مشکل نه لري صحیح ده انفارمل کې تاسو کولی شئ تھینک یو الله حافظ